د مهربان خدای پر سپېڅلي نامه د کابل نیوز اوریدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې ښه وخت ولرئ. 15 کاله وړاندې په همدې ورځ یعنې د سپتمبر په 11مه کله چې امریکایي سوداګریز برجونه او پنټاګون ودانۍ تر بریدونو لاندې راغله، نو د امریکا د وخت ولسمشر جورج دبلیو بوش سملاسي ظاهرا افغانستان ته د درهګرو د ځپلو په هدف د لسګونو زرو امریکایي ځواکونو د استولو پریکړه وکړه. د دوی شعار، د راتګ شعار، د ترهګرو ځپل، د ښې حکومتدارۍ رامنځته کول او له نشه یي توکو سره مبارزه او د نشه یي توکو د کرکیلې کچه صفر ته راټیټول دي. خو نن دا دی 15 کاله وروسته، نه دا چې ترهګر وځپل شو، بلکې بله ترهګریزه ډله هم رامنځته شوه. نه یوازې دا چې د ښې حکومت شاهدان، د ښې حکومتدارۍ شاهدان مونږ وو، اوس تر ټولو بده نسخه پر افغانانو باندې تطبیقیږي. او درېیمه دا چې نه دا چې یوازې مونږ مخدره توکو له بدبختیو، له ناخوالو څخه خلاص شو، نن په نړۍ کې ستر تولیدونکی او کلونکی هیواد افغانستان ګڼل کیږي. هغه مسایل دي چې نن په باس کې له خپل درانه میلمه کاغلی ډاکټر صاحب اصف بختر صاحب باس لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. ډاکټر صاحب ستړي مشي خراب خلاص. 15 کلنه نتیجه څه وه بالاخره د امریکي د راتګ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جبران صاحب، تاسو د کابل نیوز درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامونه وړاندې کوم. مخکې د هر څه نه غواړم سبا ته لوی اختر ده. د لوی اختر په مناسبت سره خپله درنو وطنوالو ته د لوی اختر مبارکي ووایم. اس جبران صاحب تاسو اشاره وکړله، متاسفانه نسم ویلی چې موږ د 15 کلونو په جریان کې لاسته راوړنې نه دي لرلې. دلته دولتي اداره جوړه سوله، دلته ملي مسله ځواکونه جوړ سوله، په اقتصادي، اجتماعي، فرهنګي عرصه کې، به عمدتاً د مواصلاتو، مخابراتو په برخه کې، د عالي تحصیلاتو، تعلیم و تربیه په برخه کې، د کلیو د انکشاف په برخه کې معینې لاسته راوړنې وجود لري. ولې دا لاسته راوړنې په تناسب د هغه څه چې موږ د لاسه ورکړي دي ډېر ناچیز دي. په مجموع کې متحده ایالات او ویل کېږي چې په حدود 1.4 میلیارده ډالر، خو په اخیرو کې ګزارش ورکول کېږي چې تر 1.3 میلیارده ډالر نه ډېر دوی په افغانستان کې مصرف کړي دي. دغه راز د دوی متحدینو ډېر پیسې لګولې دي. دا پیسې که چېرې واقعا دلته مصرف شوې وای، نن به په افغانستان کې په اقتصادي، اجتماعي، فرهنګي لحاظ باندې موږ د یو جدي بدلون شاهد وای. متاسفانه دا پیسې هسې څه راغللې، یو برخه بېرته لاړلې. هغه دونر مؤسسات چې دا پیسې دلته مصرفولې، هغوی غلا کړلې، او یو تعداد د موږ د افغاني غله چې لایې غټ غټ قراردادونه یې اخیستې وه په واک کې وه، دوی ووهلې. او د دې نه برسیره د 15 کلونو په جریان کې دغه مافیایي ډلو چې دوی د حمایت چتر لاندې واک ته ورسېدلې، ځمکې غصب کړې، عامه شتمني لوټ کړله، معدنونه یې غلا کړل، د مخدره موادو په قاچاق کې دوی اساسي نقش لاره. او بالاخره ویلې سمه چې د دوی د برکت، د دوی د حمایت په نتیجه کې دا مافیایي ډلې هر یو اوس د میلیاردونو ډالرو خاوندان دي. صرفا د کونړ او نورستان ځنګلونه که موږ حساب کړو، دا د 15 کلونو په جریان کې دغه ارزښت، دغه ځنګلونه کوم چې قاچاق شوي دي، ویل شوي و هر ته تللي دي، تر 1 تریلیون ډالر نه ډېرېږي. نو ځکه زه دا خبر لرمه چې دغه څه چې موږ د لاسه ورکړي دي، دغه څه په تناسب چې موږ لاسته راوړي دي، موږ څه څه د لاسه ورکړي، هغه په مراتبو ډېر دي. یعنې زما پوښتنه دا وه چې نتیجه یې څه وه؟ یعنې نتیجه لري خو منفي. ولې وګورو، د ښې حکومتدارۍ په برخه کې هم د 15 کلونو وروسته موږ داسې یو حکومت لرو چې هغه د اساسي قانون د احکام مطابق نه ده رامنځته شوی، هغه د انتخاباتو نتیجه نه ده. هغه موجود دیموکراسي چې دوی موږ ته وعده راکړې وه، موږ دغه دیموکراسي شاید نه وای. دیموکراسي همدا څه دي چې موږ په وطن کې تېرېږي. زه مطمئن یم جبران صاحب، تاسو د افغانستان ولس به د ما سره موافق وي چې دا دیموکراسي نه ده. دا کېدلی شي د تمو بوکراسي اطلاق وکړو، یا کلپتوکراسي، یا جمع د اوباشانو فقط د بهرنیو استخباراتو د حمایت چتر لاندې دلته راځي واک ته رسېږي. ښه حکومتداري هم دا ده چې موږ وګورو فساد له ټیټه نه نیولې، د جمهوري ریاست تر ارګه پورې هغلته ریښې ځغلولې دي.
یا دقات مخدره مواد قاچاق په برخه کې د ملل متحد سازمان تیر کال گزارش و چې دغه نه په حدود 500 میلیارد ډالر لاسته راغلی دي. 500 میلیارد ډالر د جملې زی 400 میلیارد ډالر صرفا اروپا ته رسیدلی دي. د مخدره مواد په برخه کې د ارقام آمار صحیح نه دي. په کال کې بین المللي مافیا د مخدره د افغانستان د مخدره موادو نه په حدود 160 میلیارد ډالر لاسته راوړي چې زه ویلی سم هغه 500 میلیارد ډالر چې ملل متحد سازمان گزارش ورکړی ده دغه څه په تناسب چې بین المللي مافیا لاسته راوړي او یا د منګه دا داخلي مافیایي کړی او د بین المللي مافیا سره په زد و بند و په معامله کې هغه پیسې په مراتبو ډېرې دي. یا وګورو تروریزم په پرون کې صرفا د طالبان یوه ډله موجوده وه او هغلته د ابن لادن ډله موجوده وه، ولې په نن کې داعش ډله رامنځته سوې ده؟ غیر د داعش نه د متحده ایالاتو د سرمفتشینو اداره دوی په خپله ګزارش ورکړه چې په افغانستان کې په حدود 12 افراطي تروریستي ډلې فعالې دي. ولې کوم معلومات زه لرم، کوم معلومات زما دوستان لري، هغه دا دي چې تر دیرشو نه ډېرې افراطي تروریستي ډلې په پاکستان کې جوړې شوې دي. د دوی د خوانه تمویلېږي، د دوی د خوانه راځي او دلته په افغانستان کې جنګ ته ادامه ورکوي. په کل کې موجود امنیتي حالات که موږ مقایسه کړو په مراتبو خراب شوي دي. هر ورځ د موږ وینو شاید د یو څه ولسوالۍ سقوط کوي، عمدتا شاراګانې دا لارې لوی لارې دا د تهدید لاندې دي. خلک د موټرونه کوزیږي، د دوی نه سرونه پرې کیږي، دوی په بېرحمانه توګه شهیدان کیږي، ښارونه مو د تهدید لاندې دي. کابل ښار کې امنیتي حالت هر ورځ په تېرېدلو سره خرابیږي. یعنې په مجموع کې او هغه څه چې دوی دموکراسي په نامه باندې موږ ته وعده راکړې وه، موږ وینو چې دغه څو انتخابات چې موږ پرله پسې تېر کړل، هغه مافیایي ډلې دي چې د مسله ډلو په لرلو سره د افغانستان ولس یرغمل کړی ده، په خپله ځانونه دپاره صندوقونه ډکوي او بالاخره کمیسیونونه چې دوی تر اوسه پورې جوړ کړي دي هغه غیر جانبدار مستقل کمیسیونونه نه وه چې دوی د وکولی شي واقعا د خپل استقلالیت په ساتلو سره داسې انتخابات ترسره کړي چې هغه د سړی ورته اطلاق وکولی چې ستا د اقل شفاف او دیموکراتیک انتخابات وه. فقط کمیسیونونه هم دوی جوړ کړی دي، صندوقونه هم دوی ډکوي او بالاخره واک هم دوی راځي او واک هم له مرکزي ادارو نه تر محلاتو پورې دوی په خپلو کې تقسیم کړی ده. دا نمونه د حکومتدارۍ، دا نمونه د دیموکراسي. ویلی سم چې یو مسخره شی ده، یو ډېر مضحک شی ده. د متحده ایالاتو د قوتونو په موجودیت کې، د ناتو د قوتونو په موجودیت کې پاکستاني طرف زموږ په سرحدي ولایتونو باندې راکټي حملې کوي، د توپچي حملې کوي او خلک مجبوروي، عمدتا دا د ډیورنډ لاین سره نږدې ساحه کې، چې دا خلک باید پاکستاني تذکرې واخلي، د طبیعت تذکرې واخلي. د افغانستان د خاورې په دننه دوی په لسګونو نظامي تاسیسات ځان دپاره جوړ کړي دي. د ډیورنډ لاین په صفري نقطه کې دوی په لسګونو نظامي تاسیسات جوړ کړي دي. دا یو ښکاره او اوریانه تجاوز ده. تر دې نه نو ښکاره تجاوز بل څه نسي لیدلی. ولې متحده ایالات دوی متحدین چپه خوله ناست دي، دوی په برابر کې هیڅ راز عکس العمل نه لري. دغه له ترهګرۍ سره او یا هم له طالب سره مبارزه دومره سخته وه چې 15 کاله یې واخیستله. په لومړیو کلونو کې د 2004 یا 2005 کاله پورې موږ د ښه امنیت شاهدانو د طالب پر نامه څه شی نه و ورک شو، خو وروسته له هغه څخه بیا طالب راپیدا شو او تر ننه پورې طالب یو لوی سرخوږی ده. اوس پوښتنه دا مطرح کیږي چې واقعا دوی سره مبارزه دومره پیاوړې، دومره سخته وه چې تر ننه پورې موږ کړی دي؟ نه، په هیڅ صورت نه. کله کله زه داسې فکر کوم، د عراق دولت سقوط وکاوه، صدام حسین ډېر قوي و نیرومند اردو لاره، هغه دومره قوي و نیرومند اردو وه چې د خلیج په اطراف کې داسې بل دولت دومره قوي نیرومند اردو نه لره. 5000 ټانکونه لرل، 1500 تیارې لرلې او مجهز ډېر پیشرفته راکټي سیستم مونده، دوی مجهز وه. هغه محاربوي تخنیک چې عراق د خلیج په اطراف کې لاره حتی اسرائیل نه لاره.
د اسرائیل لپاره یو خطر او د خطر باید منځ ته لای وي، نو ځکه چې دیموکراسي په نامه ده، کیمیاوي مواد او کیمیاوي بیولوژیکي وسلو د تولید په نامه باندې، د اتمي وسلو د تولید په نامه باندې، هغه وځپل ساو هغه ته بیا ورسته دا وسوله چې موږ بدلته دیموکراسي راولو، هغه دیموکراسي موږ ګوښلو چې د یو میلیون انسانانو د ځوان په لوړ قیمت تمام کی. دغه راسته د حوادث په لیبی کې وینه، په سوریه کې چې نن کوم حالات روان دي، یا په یمن کې کوم حالات روان دي، په سومالی کې روان دي، په کینیا او نایجیریا کې روان دي، دلته په افغانستان کې روان دي، دا ټول د دیموکراسۍ تر نوم لاندې چې ګویا موږ غواړو استبداد ختم شي، دا ملک کې دیموکراسي راشي، دا ملکونه په اقتصادي، اجتماعي، فرهنګي لحاظ باندې انکشاف وکړي، د وروسته پاتې ملکونه دي، د دوی هدف دا دی چې دوی سره مرسته وسي چې بالاخره هغه ته انکشاف تامین شي، دوی مدرن شي او مدرن دولتونه رامنځته شي، ښه حکومتداري رامنځته شي. خو متاسفانه په ده یو د دغه ملکونو کې موږ د ښې حکومتداري شاهدان یو، او د دوی د خانه عمدتاً متهمیږي د فساد په لحاظ باندې، دوی په لوړه کچه په لوړه سطح کې قرار لري. دا ټول هغه مسایل دي چې د شاهدان یو، او دا ټوله خبره ناشي کیږي د متحده ایالاتو د ډېرو غلط سیاستونو په افغانستان کې. او زه ویلی سم چې متحده ایالاتو د دوی متحدینو افغانان د پاکستان د سیاسي موخو قرباني کړي دي، دوی د افغانانو ګټې د پاکستان نه قرباني کړي دي. او دا زما خبره نه ده، دا د متحده ایالاتو د کانګرس د خارجي کمیټې د روابط خارجي روابطو د کمیټې خبره ده. هغوی پاکستان متهم کړ چې هغه د تروریزم حامیان دي. دوی د امریکې د دولت نه وغوښتله چې پاکستان دولت باید یو تروریستي دولت په حیث وپېژندل سي، ټول کومکونه دوی باید دوی ته قطع سي او تعذیرات په هغه باندې وضع سي. یعنی دا خبرې د ذهنه کامه خپل امریکایانو کوي. ډاکټر صاحب، د ترهګرو مسله، اسامه بن لادن چېرته پیدا شو؟ په پاکستان. په هیبت پاکستان نو بیا هم دوی اصلی آدرس، اصلی پټنځایونه د طالب، د ترهګر، د مرکزونه او د تشهیز او د روزنې او د پټنځای په نښه نه کړ، بلکې دغه جګړه یې په افغانستان کې یو ډول وغځوله. نو دا خو بیا جګړه نه شوه، د دوی د اهدافو لپاره څکه یوه ښه پلمه، ولې اصلي جګړه د ترهګرو لپاره څکه چې باید ترهګر له منځه لاړ شي په 15 کلونو کې نه وه؟ زه دغه موجود حالات په افغانستان کې روان دي په سیاسي لحاظ باندې ډېر شبیه دي دغه دوران سره چې امیر عبدالرحمن خان دلته راغی حاکم سو. په داخل کې ناخوالې موجودې وې، په هر ولایت کې یو څوک موجود و چې ځان مستقل ګاڼل، او په پاکستان هغې خواته د ډیورن لاین نه هغې خواته هغلته دوی ډلې رامنځته کړلې، او ځینې سرداران دوی استخدام کړل، او آن ایوب خان، سردار محمد ایوب خان، دوی د ایران د دولت ته چې د هغوی سره بندي و د خپل کورنۍ سره لوغینې واخیسته، لاهور ته یې بوتله، او په لاهور کې بیا د هغوی نه د فشار د وسیلې په توګه د امیر عبدالرحمن خان په ضد استفاده کوله. او آن عبدالرحمن خان دې ته تهدید څه، که چیرې تاسو د ایران لاین د امضا د لاین موافقتنامه امضا نه کړئ، موږ به د تاسو مخالفینو ته اجازه ورکړو چې دوی تاسو په ضد اقدامات ولري. په داخل کې وضعیت یې خون خراب، په بهر کې هغه تهدید موجود و، عین حالت موږ وینو. هغلته طالب راته ساتلی، طالب مشران راته ساتلی، د هغوی په استفادې سره موږ تهدید یې دلته هره ورځ جګړه روانه ده، وژنې روانې دي، مسلمان وژنې، افغان وژنې روانې دي. دا ټوله فقط هغه تهدیدونه دي چې دوی په افغانستان کې باید یو ضعیف دولت وجود ولري. دا ضعیف دولت د پاکستان د موخو مطابق یا باید اسلام آباد د فرامین تابع اوسیږي، او په نهایت کې د هغوی د اهدافو د تحقق دپاره کار وکوي، او که چیرې د هغوی د فرامین او د هغوی د تصامیمو تابع نه اوسیږي، دغه موجود حالت په افغانستان کې روان ده، دا باید ادامه پیدا کړي. یعنی دا سیاست ورته ده هغه استعماري سیاست ته چې انګلیس د عبدالرحمن خان په دوران کې لاره، او زه کوم جدي تفاوت نه وینم. خیر، په اقتصادي، اجتماعي، فرهنګي لحاظ زمان د عبدالرحمن خان سره ډېر تفاوت لري، ولې په کل کې کوم سیاست چې دا منطقه کې عملي کېږي دغه سیاست سره تفاوت لري. یوه لنډه دمه له روبیا راګرځو. ډاکټر صاحب، درنو لیدونکو ستاسو ملتیا غواړم.